درو جماعت په وخت کې به خیال ساتي سامخه ته حلال خوراکونه پراته دي خو لیکن دغه حلال خوراکونه به دومره زیات نه کې چې ستا خېټه ور باندې مکمل ډک شي کله چې خېټه مکمل ډک شوانو په دې سره د روجې چې کم غرض دی هغه فوت کیږي د روجې چې کم اغراض او مقاصد دي د روجې چې کم فلسفه ده او د روجې چې کم فواید دي هغه ټول په دې سره فوت کیږي چې کله انسان په مړه خېټه باندې خوراک وکي او د سا اخیستو زیم ځان له پرې نه کړي یو خو په ده باندې بوج شي معدې ته نقصان رسي دا د ده طبي نقصان شو د قرنګې بیا په مانځه کې سستی را پیدا کیږي پکې بل د روجې مقصد دا دی چې د انسان چې کم شهوت او د حیوانیت کم قوت دی چې هغه کم شي ورسره او نورانی قوت او د فرشتو صفت هغه ورسره زیات شي لکه فرشتې خوراک سکاک نه کوي نورانی مخلوق دی نو هر مسلمان به احتیاط کوي په اندازه باندې به خوراک کوي دا سینی چې دان نه د حضرت سلیمان علیه السلام کب جوړ کړی او چې هر څه ګوري بس راکاږي او دا الله نعمتونه دی خوره دا الله نعمتونه دی خو لیکن احتیاط هم پکار دی الله فرمایي کلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين الله فرمایي خوراک سکا کوي خو لیکن اسراف م کوي دا حد نہ زیاد خوراک دا اسراف دے کنا او بیا اللہ فرمائی انه لا يحب المسرفین اللہ پاک اسراف کون کو سر محبت نہ کئی نو حلال خوراک دے خو لیکن پا احتیاط سرا پا اندازے سرا خوراک پکار دے نو دے سرا تا تا نورانی قوت حاصلی گی او کل شرور خوراک زیاد شو نو بیا بدا کپرای در بانی درنوی او خوب بدرزی پا تراوو کی بم اودے پا منس کی بم اودے پشمنی کی بم اودے پروتے او نوافل خوبا سم در نتلی نو چیز فرض منس احتمام نکی نو نوافل بدر نبی سنگو شی دے سر سفرا زیادی گی او چکل سفرا دے انسان پا بدن کی زیادہ شوا اغل بیا خوبون ډیر ورزی او د پختو مشهور متل دی چې کم سړی خوب کوي نو دا غې می خنر کټی روړي بیا نو هر سنه به وته او سیولس میاشتو پورې هر سړی خوراک سکا کوي نو کدا یو میاشت پکې کمی وکړی شي نو د چا سا اوزی نه ګورم بلکې د روجې حکمت او فلسفه دا ده چې د انسان دې معدې ته لږ راحت حاصل شي خو لیکن موتا پی مقام دومره بوج ورواچو کنا چې الله دې رحم وکینو یو جگ شربت ور سره یو جگ شملی اوس کا بیا او د قسی ور پسی بیا نیم کیلو اچار او یو مجمو وریجی او د قرنګ ور پسی بیا نور لګیای نو چې د سرخانې نیم سپا کړي ترغه پورې پاسې دل ډیر ګرانی نو خوری پا دی عباداتو تا بیازلو شی تا چی زان دم رو ور لوٹ که کنا نو اللہ دی رحمو کی او بیا خپی دیم دا سی لکه در رشکی تیرونا او باڑی دی پی در ٹرک ور واچو لخوری پا عباداتو کی نو لگ احتیاط پکار دی دا در رمضان المبارک ادب دی خو لیکن زمون خلق سکیا درو جماعتی پا وقت کی د تیر لوګي چې کم کمی وي نو هغه ټول په یو ځای باندې وباسي نو بیا چې تراوو ته ولاړ نو هر طرف نه خلک چې اډرکی شروع کړی وي هغه قدرې نشي کنټرول کوله نو دې له خیال ساتل پکار دي دومره زیات خوراک نه د قرنګي پښمنی کې ها خیال کول پکار دي امام غزالی رحمه الله لیکي چې د روجې غرض د ابلیس قهر او د نفس چې کم شهوت دی هغه ماتول دي ګوره امام غزالی رحمه الله فرمایي چې د ابلیس قهر او ستا د نفس چې کم خواهش او شهوتونه دي هغه ختمول دا د روجې مقصد دی
اس یو بنده در و جماعتی پا وقت که ده هغی مقدار خوراک یعنی ده کم کمی کرده ده هغی کسر پر و جماعتی که و باسینو چه کم مقصد و خواه فوت شو اغا مقصد فوت شو ده ابلیس چه کم قهر و اغا ختم نشو ده نفس چه کم شهوت و اغا ختم نشو بلکه نفس نورم را غط شو او ده قرنگ پا خواهشاتو که مبتدا شو او که خیالم کړی نو موږ او تاسو رمضان المبارک د پاره چې کم خغه خوراکونه نو هغې د پاره م څه کړي را جمع کړي وي اوس وختونه بدلول پکار دي او دومره خوراک کول پکار وي چې انسان پی د مرګ نه بچ او دې د الله پاک جل جلاله سوکی عبادات وکي نو پروجې سره دا نفس چکم شهوت دے اغا ختمی گی خو لیکن چکل دے دا نفس موڑ کا نو دے دا شهوت نورم پا عروج باندی شی بیا نو دا روجی اقا مقصد اغا فوت شو